سلامونه اونې کې هلی په دې هله چې سیاتمن وې هندستانو هله د زماد یوټیوب چینل سبسکرایب کړي د زنګ آیکن کې کګي ترڅو له نو او جالب ویډیوګانو څخه برخمن شي. درس شروع کوو. نننی درس موضوع زموږ ستاسو پین پروګرام. پین پروګرام چې دی ډاکټر صاحبانو اکثره زیات دی رسمي لپاره استعمالیږي، او تر څنګ ورسره په عکسونو تغییراتو دپاره هم یو څه په شکل د ابتدا په شکل ورڅخه استفاده کیږي. البته په اډوانس لیول نه، په یو څه کم کم تغییرات په عکسونو کې هم کولی شو د پین پروګرام په واسطه، خو زیات یې په رسامي کې استفاده ورڅخه کولی شو. پین پروګرام هم د تیر په څیر د نورو پروګرامونو په شکل مینیو لري، ټیب لري او ریبن لري. دا چې موږ تاسو مخکې مو ویلي ټول تکراري دي، خو ورځو شروع کوو له فایل مینو څخه. له دې ځای څخه چې موږ تاسو مخکې ویلي وو ټول هماغه تکراري دي، له نیو څخه نوې صفحه اخیستلی شو. یعنې که چیرې د یو صفحه کې زه کوم څه ایډیټنګ وکړم، لیکل څه وکړم، هر څه پکې رسامي وکړم، کولی شو له نیو څخه نوې صفحه واخلو. پاتې دلته ما یو رسم جوړ کړو. زه غواړم نوې صفحه واخلو. نو چېرته راځم؟ فایل ته راځم، نیو کلیک کوم. دلته ما ته ویل چې سوتوي کنه، سوتوي چې نه نه سوتوم، ضرور نه ده. ډونټ سیو، مقصد نوې صفحه ده. نوې صفحه مونږ ته واخیسته. دویم دی اوپن. اوپن هماغه وظیفه ده چې کوم فایلونه چې مونږ سیو کړي دي، سیو شوي فایلونه دي زه اوپن کولی شو. پینټ پروګرام ته راوړلی شو، یا مثلا کوم عکس راوړو هم کولی شو، پینټ پروګرام ته یې راوړو. دلته کلیک ورباندې کوو اوپن. دلته ګورو کوم یو عکس ده. هر څه چې تاسو غواړئ نو دې ځای څخه دلته ورته سرچ کولی شئ، لیدلی شئ، هغې نه وروسته اوپن په واسطه پینټ پروګرام ته راوړلی شئ. فکر کوم د کمپیوټر کې عکسونه نشته. خیر، زه یو عکس ورته اچوم. د فلش له طریقه ما سره فلش کې یو عکس شته ده. راځم دلته یو عکس اچوم. عکس می راوړو. راځم پین ته. ها، اوپن پوستا کولی شو عکسونه یا مثال هر څه چې غواړو موږ سیو کړي وي هغه پین پروګرام ته راوړو. اوپن کلیک کوم، ورته چې یو عکس راته راوړه. ډیسکټاپ باندې یو عکس ته دغه پین پروګرام ته غواړم راوړم او تغیرات پکې راوړم. نو عکس انتخابوو، ورته اوپن کلیک کوو. اوپن مشکل کلیک کوو، عکس پین پروګرام ته راوړو. نو اوس د دې سایز ډېر غټ دی، ګوره دا عکس ډېر غټ سایز دی. زه غواړم چې دې سایز لږ کوچنی شي. کوم ځای دلته دې سایز کلیک کوم. دلته ورته فیصدي لږ څه کوم، تقریبا 50 کوم. انټر. لږ څه نور هم کوم. په مودې سکل نه زه ورته هم څه کوم. په شکلي مودې شکلي هم عکس مو پینټ پروګرام ته راوړو. دا د اوپن وظیفه وه. سیو هماغه وظیفه د عکس کې چیرې موږ کوم تغییرات عکس کې راوړو، ایډیټنګ پکې وکړو، نو غواړو چې سب دې کړو سیو په واسطه. سیو کې یو سیوس په واسطه که چیرې غواړو چې سب دې کړو، هماغه حساب دی. سیوس فرق صرف دا ده چې په بل نوم په بل ځای کې ثبتولی شو. خو دلته یو څه نوي ډاکټر صاحبانو دا دي چې سیوس په مقابل کې یو څو آپشنونه دلته شته. دي پی این جي دی، جی پی جی دی، بی ایم پی دی، جی ایف دی او نور. دې نه مطلب دا ده فارمټونه د عکس دي. که چیرې تاسو لیدلي وي ځینې وخت کې کوم عکس تاسو یو موبایل کې نه اوپن کېږي، یو بل موبایل کې خلاصېږي، هغه ځینې موبایلونو کې نه اوپن کېږي. خو هغه علت یې هم دلته وي چې بعضې فارمټونه دي چې په هغې فارمټ کې موږ عکس ثبت کړو، نو هغه موبایل چې دی اپلیکیشن هغه فارمټ نه لري، نه شي اوپن کولی. نو دې ځای نه کوشش کوي تاسو پی این جی او بی ایم پی او جی ایف دی پر ځای تاسو جی پی جی انتخابوي. دغه فارمټ عکس چې کله ثبتوئ په جی پی جی کې ثبتوئ. که چیرې په دې کې ثبت کړو نو دې کې په کمپیوټر کې خو اوپن کېږي، خو ولی ځینې موبایلونو یا ځینې کمپیوټرونو کې هم پخوانی کمپیوټرونو کې هم شاید اوپن نه شي. نو کوشش وکړه کله مو عکس ثبتولو نوم ورته ورکړو، دلته فارمټ جی پی جی ورته انتخابوئ. دغه ښه فارمټ دی چې په هر کمپیوټر هر موبایل کې اوپن کېږي، ډېر په سټنډرډ شکل دی. دغه نور چې دي دا مختلف دي، چې دا بیا مختلف
مقاصد لپاره استفاده او ځکه کې پرنټ دې مونږ هم ویلو پرنټ هم هغه حساب ده عکس مو کله ډیزاین کوم مثال کوم سم ولې کله هغه پرنټول لپاره مخکې د دینه پرنټ پریویو یعنی پری مونږ مخکې ویو دې دلته دې پرنټ مخکې دې دل کلیک ور باندې وکړه عکس د پرنټ پریویو کې خیږي د په دې شکل دې عکس یعنی کله ستاسو په پرنټر کې عکس پرنټ اوي چاپوي تا ته وایي چې مثال د عکس په دې شکل چاپیږي غواړي پرنټ کې اوکې پرنټ نه کې دې ځین نو ته زومینګ کمولې زیاتولې شي کچیر اکس نه زیات یو دینه شاته مخته وړلې سو بل د اوس موږ یو صفحه ده دا دوه صفحې وي دلته ورته چې ټو پیج دوه پیج ته انتخابوي سلیکټ کوي زوم ان اوټ چې د نږدې کې ولرې کې پیج سیټ اپ وسته وایو دا پرنټ چې کله د عکس منظم او صحیح او پرنټ کلیک پرنټ وي تر څنګ بل آپشن چې موږ سره پیج سیټ اپ ته پیج سیټ اپ باندې کلیک کړه دلته هم سیټنګ ورته کوي چې خو لکه څه تغیرات ستا دي نوټ پیډ ورټ پیډ په نسبت دلته لکه څه تغیرات ستا لیټر خو ما مخکې مویلی و کنه سایز چې لیټر د مثال اے 4 سایز د کوم سایز انتخاب وي تاسو ورته اے 4 انتخاب کړئ زیات وخت اے 4 سایز دا چې د زموږ دی اکس سایز دلته پریویو کې راځي کار کوي چې مثال د اکس په دې اندازې په دې شکل په صفحه باندې پرنټیږي چاپیږي دې ته نور ته وایم چې دا په مودي شکل دی او که په افقي شکل که مودي نه کې په دې شکل دغه سی پرنټیږي او کوي چې نه په افقي شکل دی په دې شکل وځي مارجن زم هغه مارجن دي لیفت تر چپ تر په مثال کومه فاصله ورته زیاته کوي که زه تم چې 2.5 کا وګوره چپ تر نه پاسه زیاته کوه او ورته هم چې ټاپ تر په پاس تر په هم 2.5 را فاصله زیاته کوي همدارنګه ورته هم چې رائټ تر په هم 2 انچ فاصله زیاته کوي او لاندې تر په هم 2 انچ زیاته کوي نو عکس په دې شکل لاولو یعنی که چیرې تاسو غواړئ چې د عکس لږ کوچنی په صفحه باندې ورکه باندې راشي او فاصلې یو بل څنګ زیات وي هغې لپاره څه لیکل کوي ورته بل څه کوي زه ورته پرېږدو دغه دې ځاینه به ورته مارجنز زیات کوي دا موږ سره د عکس د مارجنز لپاره او بل لازم دلته اوس همدې پیج سیټ اپ کې یو څه آپشن چې دي هغه دا دي سنترنګ نه مطلب دا دی په هوریزنټل شکل باندې که چیرې دغه عکس دلته هم سیده عکس دې د دې سایز لږ کوچنی کا کوچنی څنګه دا وسه اجست تر ازم فرزن دغه عکس ورته چې په صفحې په کونج کې په دې صحه کې دی او تم چې نه په افقي شکل دې صفحې مست راوړ کلیک کول باندې افقي شکل باندې صفحې مست شه زو ته چې مودي شکل باندې هم دې صفحې مست شه به هي صفحې سنټر کې شي دلته کلیک کړه دا عکس په دې شکل په دې صفحه کې تاسو چاپیږي پرنټ یې یعنی په دومره اندازا کچری ورته زیاتوي اندازه ورته زیاتوي نه فیصدی به ورته زیاته کی فرض اندازه ورته یو سره 50 بیخي ورته 200 کړ نو دې ځنه ورته ته په خپل افخه اجز زیاتوي اکرامه شي او ته بیخي نور هم زیات کړل تر 300 اندازه واکس په دې شکل چاپیږي یه دې ځنه ورته څومره کم کی او تم چې نه بس سره 50 صحیح نه په دې سایز کوی چې فټ ټو نو مطلب دا دی چې صفحه سره فټ منظم پرنټ کا خو دلته یو آپشن ده فټ ټو 1/1 مطلب دا ده چې یو صفحه کې یو د عکس باید پرنټ شي یو عکس په یو صفحه کې باید پرنټ شي فټ ټو 1/1 1/2 چې انتخاب کړو د عکس دوه د تقسیمې کوي د څو کوي نه چې یو عکس په دوه صفحو کې پرنټ شي نیم په یو نیم په بل کې نه که چیرې دا چې کلو په دې شکل وځي ګوره نیم عکس چې دی په یو صفحه کې شو نیم په دوه هم صفحه کې چاپیږي نو فټ ټو 1/1 باید انتخاب 1/2 نه صحیح شو نو د دې هدف دا دی چې دې پوسټه کولی شو چې یو عکس په څو صفحو کې چاپوي څو صفحو کې دلته څو شمې ورته ورکوي دې وظیفه هم ده دا موږ سره پیج سیټ اپ د تصویر د پین پروګرام بل د موږ سره پرنټ مستقیم پرنټول دی عکس پرنټ کا اما غا سیټینګ د سیمنو تاسو ورې استفاده پکې نه سره کې پرنټر دلته ته انتخاب کا دلته صفحې څو دي کاپي ته ناخلي مثال پرنټر دا موږ تاسو مخ کې ویل ټول مخ کې ویل هغه سیټینګ دې څنګه ته ویل پکې نشته تاسو کولای شئ چې دې پسې دې نوٹ پیډ او یا دې ورډ پیډ ویډیو هم وګورئ ما یو پرنټ ما یو سیستم نه فرق نه لري که زه مخ کې ځو ها فرام سکینر اور کیمرا نه مطلب دا دی ډاکټر صاحب نو کلم تاسو وګورئ چې کیمرا یا موبایل مو یو اس بي له طریقه له کمپیوټر سره وصل کړي وي کنیکټ وي غواړي چې په موبایل کې مې په کیمرا کې مو عکسونه اخیستې دي هغه کمپیوټر ته پینټ ته مستقیم راوړي نو دلته فرام سکینر اور کیمرا بو کلیک کړي دا هغه وخت کې فعالیږي چې کله ستا کیمرا د کمپیوټر سره وصل وي
یعنی دی وظیفه هم دا ده چې ته کولی شي د کمرې نه یا د موبایل نه عکس مستقیم پین پروګرام ته راوړې، د تغیرات پکې راولې. سین این ایمیل، سین این ایمیل نه مطلب دا تقریبا چې کله مو عکس جوړ کو ډیزاین کو او په دې شر چې تاسو په مایکروسافټ کې ایمیل اکاونټ ولرئ، یوزر نیم پاسورډ هر څه درسره وي، کولی شي چې ایمیل له طریقې له همدې ځایه عکس یو چاته ایمیل کې ولیږي. سیټ اس بیک ګراوند، د دې وظیفه دا ده چې دې پوسته کولی شي له همدې ځای نه چې کله مو عکس جوړ کو ډیزاین مو کو، کولی شي چې صفحې ده بیک ګراوند ته عکس راوړي. فرضاً دلته زه راځم دغه بیک ګراوند کې دغه عکس ته، زه دغه عکس چینجوم، دلته زه راځم فرضاً دغه عکس ما چینج کو، بیک ګراوند کې کوم عکس نشته، ساده ده. صحیح، زه راځم زه ورته چې ما په پینټ کې یو عکس ځانته ډیزاین کړی دی، جوړ کړی مې دی، زه غواړم په بیک ګراوند، بیک ګراوند مونږ یو تاسو ویلو دی صفحې ته وایي، هارډ ډیسکټاپ ورته وایي، څوک بیک ګراوند ورته وایي او څوک ول پیپر ورته وایي. زه غواړم چې د پینټ نه عکس دلته راوړم، نو دلته راځم فایل ته کلیک کوم، ورباندې دلته سیټس بیک ګراوند کلیک کوم. دلته بیا درې آپشن دي، په کوم شکل سینټر کې دي، منځ کې دي، وی ټایلز، مطلب دا دی چې تکراری دي راشي، ډېر زیات فیټ چې دی مکمل غټ سایز باندې راشي، خو سینټر مونږ انتخابو، سینټر چې دی هغه په مرکزي ساحه کې راولي ورته. یعنی دلته اوس ګوره عکس مونږ راوړو د کوم ځای نه، د پینټ پروګرام نه. له دې طریقه اوس ته کولی شي مختلف سیزونه ورته انتخاب کړي، دلته عکس ورته سیز غټ کې غټولی شي او کوچنی کې. بل آپشن چې مونږ سره دی پراپرټیز دی، پراپرټیز چې کله کلیک کړي دی پراپرټیز درته څه شی وایي، دلته درته وایي چې دغه کوم عکس سایز اندازه چې دی دا تا ته په یونیټ واحد انچ سره ښکاره کیږي که سینټیمیټر سره او که پیکزل سره. نو مونږ زیات چې دی عکسونو کې پیکزل استعمالیږي، چې کیمرې هم اکثره 2 میگا پیکزل چې مونږ تاسو وایو که نه پیکزل چې دی، نو دا مونږ ته باید عکس دفاره پیکزل مونږ انتخاب کړو. دلته کولی شو دا چینج هم کړي انچ کې، مثال سینټیمیټر کې، مثال پیکزل کې. زه دم چې پیکزل واحد صحیح دی ورته. کالر بلیک اینڈ وایټ وي او که رنګه دي وي عکس، که چیرې بلیک اینڈ وایټ انتخاب کړي اوکې کې، خو عکس زیاده تور او سپین ښکاره کوي په دې شکل. هغه وایي چې نه بلیک اینڈ وایټ خو بیخي پخوانۍ خبره ده، نو کلر به ته انتخاب کړو. صحیح، دلته یو آپشن دا دی ځینې هایټ او ویټ او هایټ پراخوالی کمولی زیاتولی شي، او که چیرې دلته دې سره ډیفالټ کلیک کړي، ډیفالټ نه مطلب که چیرې دا دې کلیک کړو دلته سیټنګ وکړو، نو دې ډیفالټ مطلب دا دی چې هر وخت چې ته پینټ پروګرام ته راځي اوپن کوي، تر هغې چې دې ځینې تغییر نه وي کړی، ټول هماغه کوم تغییرات چې دا کړي دا به تل دپاره همدغه تغییرات ورباندې اپلای کیږي، همیشه دپاره ده که ډیفالټ دې وسه او که دا ورته ونه صرف په کې کې نو صرف د همدې عکس لپاره تغیرات راځي. اباوت پینټ، د پینټ پر معلومات مخکې مایکروسافټ پینډوز د مستعد ټول دغه ساده معلومات دي د پینټ پروګرام په باره کې تاسو ته بیا خپل اول وګورئ. اگزیټ، اگزیټ نه مطلب دا چې پینټ پروګرام اگزیټ کوم، کلوز کوم، بندوم ورته هغه وزه کلیک کا، آیا دا سپتو یو کنه سپتو ته نه نه یت نه سپتو کلوز ډاون. طيب پینټ پروګرام بند شو، بیا ترڅو او دلته چې دې ریسنت پکچر نه مطلب دا ده چې څه بوند دا هغه سره سن، یعنی دې نس دی وخت چې کوم کاربن په پینټ کړي کوم عکس مون عکس نه موږ ښکارا کوي، چې مثال په دې لند وخت ته په دې عکسو کې تغیرات راوستل دي، اوکې کوم عکس دا تر وایي دلته ریسنت کې عکس نه کوي دلته. خبل آپشن موږ سره پیسټ، پیسټ موږ مخکې مویل او پیسټ یعنی یو څه کاپی کې به پیسټ کول دی، یو ځای نه بل ځای ته د دې پوسټ نو یو د کز سایز لګټ کړو. خپل آپشن دی موږ سره فیس نه احمد تی ویل چې ګوره فیس مطلب دا دی زه دلته راځم د دې عکس نه زه غواړم دغه صفحه کاپی کړم، بس صرف دغه عکس تر دومره صفحه کاپی کوم. عکس دغه صفحه کاپی کوم بس،
کله مې چې دا کاپي کوله دلته سلیکټ مې کړ کاپي و هم زه اوس راځم دلته پیسټ وهم کله چې پیسټ وله وظیفه یې دا چې کاپي پیسټ کوي مونږ ته ګوره چېرته زه د ډاکس بای دلته پزن کې چېرته تاسو غواړئ دا عکس سایز کوچنی کې غټ کې یا مسابره کاپي جوړه کې دې ځنه کولی شي زه تم چې ضرور نه دی پاکه پیسټ فرام پیسټ پرام او اوپن وظیفه تقریبا یو رقم دی تقریبا دلته اوپن له طریقه هم کولی شي چې مخکینی سات شي په نو را خلاص کې او پیسټ پرام هم کولی شي دلته وظیفه پیسټ پرام اوکی کا دلته راځه ورته پیسټ پرام نو مطلب دا دی چې تاسو کولی شي مخکینی کوم څه چې اکسونه یا هر موضوع وي تاسو کولی شي پین پروګرام ته راوړئ خلاص کې ان دی اوپن ون دی وظیفه اجرا کوي کټ وظیفه کټ وظیفه دا یو څه بانو چې یو څه کټ کې فرض نه ده سلیکټ کوم زه ورته هم چې دې صحیح نه دا د سپینر لوګو چې دا انتخابوم د سی دوی ته هم چې دا دې دلته نیوي کټ کوم دې ځنه نو دلته هم چې انتخاب کو کټ ور باندې کلیک کوم کټ او کولای شم چې بل ځای کې پیسټ کوم دلته راو نو ته هم دا دلته کاپی غمون نو تاسو مخکې مل چې کاپی وظیفه هم همدا ده چې یو څه کاپی کې مخکې کټ موبایل دا ځل لازم کاپی باندې کلیک کوي غواړو کوم لوګو انتخابوم وګوره مخکې ما کټ وه له لوګو د دې ځای نه مکمل انتقال کو بل ځای ته نو کاپی وظیفه ده چې لوګو کاپی اخلي انتقالوي نه فقط د دې کاپی اخلي پېستیکا اوریجنال هم خپل ځای ده او کاپی نور هم وي څومره چې کاپی تو غواړي کوي شي چې جوړ کړي ورنه دا دې کاپی وظیفه ده چې اصلي فایل په خپل ځای کې عکس په خپل ځای کې ده لوګو په خپل ځای ده ولی کاپیان مختلف ورڅخه اخستل شو دوستانو دی ویډیو لاله دوه مننه کمرتون کې کوم ستونزې درلودي ماته کمنټ پریک دی چینل سبسکرایب کړئ ما په دعاګانو کې یاد ساتي تربیا ښه وخت